نو په هغه ورځ باندې هم لږ څه شرمېدلی ی چې په چیک پوسټ به ورغللې او زنانه به در سره ولاړې وي هغه به د مور کنځل هلته درته وکړله څه لږ د هغې نه هم شرمېدلی یې که نه یې شرمېدلی تا ته د هغې نه څه لږ حیا درېدلی دا چې کومه ورځ دی د وطن ننګ او غیرت د یو تور وخپو ته غورځېدلو ته په هغه لږ څه خفه شوې که نه یې خفه شوې ډېر شملور سپینګیري دی وینو کې لت پت پراته وو چې د پګړۍ ول په وینو کې پراته وې او شپږ کروڑه پښتون د دوه ټارګېټ کیلر نه پښتونه نه شوه کولی په هغه باندې لږ څه پیغور زړه ته درته درېدلی دی که نه دی درته درېدل وو تا ته د هغه ځناورو نه هم څه لږ شرم درېدلو که نه درته درېدلو په هره لوبه درته وشوله که لږ څه حیا در پاتې وي که چې لږ څه په دې زړه کې شرم پاتې وي که لږ څه دې په دې خپل وطن باندې د زړه خفه کېدل وي نو دا خیبر درا په ټولو پښتنو غږ کوي چې راشه دا د منظور خبره نه ده زه دې غواړم یولسم اکتوبر ده بنا د جرګې په حق لا باندې بیانونه شوی دی او ډېر اړویدل شوی هم دی د جرګې هغه اعلامیه هم معلومه ده چې په هغه کې یو مخصوص ایجنډا نه ده بلکې ولسونه راځي هغه خپل جرګې کینی هغه به یو ایجنډا جوړوي دا د مخصوص د چا په خوخه باندې د یو جنډې د ایجنډې لاندې د یو تنظیم لاړخه جرګه نه ده دا د کام لاړخه ده او د پښتون کام ډېر دروند ډېر شاملاور ډېر تاریخي وطن خیبر دا تر ټولو لوی کوربتوب د دوی دی پکې په موږ نه هم زیات اختیار دا د خیبر دی پکې خیبر د خیبر غرونه د خیبر درې په پښتنو غږ کوي غږ پې کوي چې و پښتونه آیا د ای پی ایس د ماشومانو نه څه لږ شرم درته درېدلی دی که نه د ډماډوله د مدرسې د ماشومانو نه څه لږ شرم درته ودرېده که نه درته ودرېده تا ته د تیرا هغه دېرش څلوېښت ماشومان چې په یوه ورځ په بمبارو کې شهیدان وو او په لاین کې پراته وو د هغې نه دغه پښتون کام ته څه لږ حیا درېدلې ده که نه ده درېدلې تا ته د کویټ هغه وکیلان چې په یوه ورځ یې مکمله کویټه ځنې صفا کړله هغې نه لږ څه حیا ودرېدله که نه ده درېدلې څه زړه دې ودرېدېده که دې نه دی درېدلی دا دلته چې یو کروړ پښتانه قبایلي عضله ورسره سوات دا بېکوره شول او د خوندیو مندیو سطر یې پرده یې ماته شوله کیمپونو ته ودرېدل او د نورو وطنونو خلکو د سوالګریو په شان غوړي او اوبو پکې تقسیمول تا ته د هغې نه څه لږ حیا درېدلې ده چې کومه ورځ دی د وطن ننګ او غیرت د یو تور وخپو ته غورځېدلو ته په هغه لږ څه خفه شوې که نه یې خفه شوی خیبر غږ کوي د خبر درې غږ کوي په پښتون باندې چې و پښتونه تا په دې خاوره چې ډېر شملور سپینګیري دی وینو کې لت پت پراته وو چې د پګړۍ ول په وینو کې پراته وې او شپږ کروړه پښتون د دوه ټارګېټ کیلر نه پښتونه نه شوه کولی په هغه باندې لږ څه پیغور زړه ته درته درېدلی دی که نه دی درته درېدلی دا خیبر پوښتنه کوي چې دا هغه وطن نه چې په هغه کې به په پېښور کې یو دماکه وشوه صحافي به د هغې ریپورټ ته روان وو او لاره کې به یې ورته ویل چې بله هم وشوله تا په هغه ورځ باندې لږ څه خفه شوی یې که نه یې خفه شوی ته د شمالي وزیرستان چې څوارلس کاله د بمبار او د ماکو لاندې تر دغه ځای پر راورسېده چې بله ورځ یې عام اور واچولو نه یې سړیو ته کتل نه ښځو ته او ځناور هم پرې وو تا ته د هغه ځناورو نه هم څه لږ شرم درېدلو که نه درته درېدلو فاسفورس بمونه در باندې واچېدل خودکشې در باندې وشولې هره لوبه درته وشوله او په هغه ورځ باندې هم لږ څه شرمېدلی یې چې په چیک پوسټ به ورغللې او زنانه به در سره ولاړې وي هغه به د مور کنځل هلته درته وکړله څه لږ د هغې نه هم شرمېدلی یې که نه یې شرمېدلی که لږ څه حیا در پاتې وي
کته څلک څه په دې زړه کې شرم پاتې وي کلک څه دې په خپل وطن باندې د زړه خپا کې دل وي نو دا خبر درا په ټولو پښتنو غږ کوي چې راشه دا د منظور خبره نه ده زه دې غواړم یولسم اکتوبر ته دا خاوره زما د ټیک ته داسې وختونه دي چې د ننګ او غیرت دپاره والا څوک یو بیټک نه ورکوي دا خبر ورچک شو پوره ګراؤنډ یې درته خالي کړ چې راځه که په دې ګراؤنډ پورې ما ته چا څه ویل سر مې د لاړ شي خو د دغې وطن ننګ او غیرت د دغې وطن د مظلومیت خبره دی په شریکه وشي سره دا تاریخ دی چې پښتانه کله د راټولېدلو دپاره یو انچ ځای نه میلاوېدو په هغه ورځ خیبر دوی ته ځای ورکولو چې کله په داسې وختونو کې چې په روډ باندې د ننګ او غیرت والو ته چا لاسونه نه ورکول خیبر ورته خپلې حجرې خالي کولې خیبر ورته اعلان کوو چې که ضرورت شو کورونه درته خالي کوه دا صرف د خیبر خبره نه ده دا د ټولو پښتنو خبره ده هغې شانګلې نه واخله تر کویټه چمن پره ټول په احتجاج ناست یې ځان له بېل بېل احتجاج کوي په ځان له بېل بېل یې نشي ګټلی نه یو سیاسي پارټۍ په ځان له بېل احتجاجونو داسې څه ګټلی شي نه یې یو ضلع ګټلی شي راشئ د خیبر د غرونو له اړخه غږ درکوي چې راشئ هغه ننګ دی هغه غیرت دی د دېګې وطن هر مغول ته خیبر لار نیولې ده نن هم د دېګې وطن و هر ظلم ته خیبر خپل ګراؤنډ تیاروي چې راشه چې لار ورته ونڅو ورته یو شو هیڅ یره مه کوئ سرونه او مرګ په بخښنه سره مرګ د بغیرته وي غیرتي سړی په مرګ هم نه مري هغه ژوندی پاتې وي پښتون سره بغیرتوب نه ښایي خوند نه ورسره کوي د غیرت ژوند راشئ وکړه اکبر بوکټي د خپل وطن دپاره په اتیا کاله عمر کې هم خپل سر ورکړ د دېګې خاطر دېګې تاریخونه چې وګورئ قهمون و چې کله خپل سرونه شیندلي دي حالات یې صحیح شوي دي راشئ هر ډول قرباني چې کېږي د خپل وطن دپاره د خپل مظلوم ولس دپاره یې وکړو مونږ په دې خاوره مونږ په دې خاوره پښتانه یو سوچه مسلمان کام یو سوچه انسانان یو پښتانه یو د دېګې وطن یعنې اوسېدونکي یو زرګونو کالونو پې آباد یو نن ولې په خپله خاوره مونږ څوک ژوند ته نه پرېږدي ته یقین وکړه هره ورځ چې د جنګ نوې څپه راځي مونږ ته یو نوی پیغور پرېږدي او یو نوی اندازې وي دا نه ده داسې چې په دېګې ځای ختمه ده پښتانه ته آخري خبره د خیبر د دغې تاریخي خاورې نه کوم پښتونه که په هر څه د زړه خفه شوی وي چې ظلم وشو زما له اړخه دا خبره وار به او دا به ثابته وي که ته راټول نه شوې ستا دښمن تر دې زیاته اراده لري هغه په دې ته نه یې معاف کړی هغه نور اراده لري او هغه چې تر څو د دېګې وطن ټول خواږه خو پرېږده د وینې کاروبار ته پرېږده ستا په ځناورو پورې هم هر شی درته وسوځل دا وخت دی چې راټول شو اوس یې وخت دی کنې کېدای شي یو څو میاشتې پس مونږ بیا هڅه شروع کړې وي ژاړو پر یاد کوو چې راځئ راټولېږو په بخښنه سره بیا د راټولېد د سره توان وهم نه لري نن لا دومره توان لري چې راټولېدلی شي هیڅ اندازه نه لګېږي غیر یقیني صورتحال سره مخ یو یو خبره دا هم کوو مونږ ته ډېر اطلاعات رسېدلي دي دغې جرګې سره د یولسم اکتوبر سره د پښتون کان داسې یو احساسیت پیدا شوی دی داسې یو ذهنیت پیدا شوی دی چې هغه خلک چې ټول عمر یې د پښتو وطن خبره نه کړه نن هغو هم ټولو ویلي چې مونږ یې کوو نوره او هغه خلک چې په مختلفو ادارو کې ګرځي پښتانه دي ولا د هغو هم زړونه د دې سره دي او پټ پټ ریپورټینګ کوي پی ټی ایم ته چې دا شروع دي او دا شروع دي مونږ ته یو خبردار رسېدلی دی چې داسې به په جمرود کې او نږدې علاقو کې حالات ورسره خراب شي چې بیا به جرګه ممکنه نه وي دا پلیننګ چې څوک کوي ما یې چیلنج کوئ خیبر ما چیلنج کوئ که خیبر کې تا دا ټرایي وکړله چې ته په زور حالات خرابول غواړې ما یې مجبوروي چې په ټولو غرونو مونږ خپل کینو بیا به بل چا باور نه وکړو په هر صورت صرف خیبر یو خبره کوي ټول پښتنو ته چې دلته د سیکیورټي په ما ده دنیا جهان قوتونه د راشي زما به سر لاړ شي خو ستا دا ځای به برابر وي خو البته هر یو ضلع ته هر یو سیاسي پارټۍ ته ټولو قبایلو قبیلو مشرانو ته
د ټولو پیسو مشرانو ته یو اعلان خیبر ضرور کوي دوی به لاس درته پورته کړي چې زه تا غیرت کوم ته بیا دا غیرت وکړه چې راورسېږه تر ما پورې ځان راورسوه نور د ذمهواري خیبر اخلي دوی به خبره وکړي دلته زموږ یعنی کوکې خیل کام مشران ناست دي دلته د سلمان مشران شته دی د ملاګورو مشران شته دی ملک دین خیل شته دی شینواري شته دی کمبر خیل شته دی زخا خیل کمر خیل اکا خیل شلوبر کمبر خیل او سپاه اکو خیل دا ټول موجود دی مشران یې د دغو ټولو نن دغه یعنی دوی به خپل اعلان خپله خبره هم وکړي دا خبره موږ د ټولو د دوی له اړخه و پښتون کام ته رسول غواړو چې د جرګه هېڅ په تحریکونو په تنظیفونو پورې چې ونه تړئ دا سپینګیري یې خپله دعوه درته کوي دوی درته وایي چې راشئ دا خپله خاوره وطن مو غرق تی زه ځای درکوم که سره جوړوي او که بیا مو اراده نه وي د چا د یو مسکال نه منډې وایي هغه د بیا نه راځي داسې خلک وطن جوړولی هم نه شي داسې خلک وطن نشي جوړولی هغه خلک چې دلته ښه ټیک ټاک راتللی شي ولګوئ خپل زور ولګوئ وطن مو پردی نه دی انشاءالله چې یو ور زور ولګوئ یو ځل دکه قدم واخسته هر څه به د خپل شي زه په آخر کې دا خبره خو مې د خیبر له اړخه و کام ته کولې د کام له اړخه چې زه په ټول کام ګرځېدلی یم او د ټولو کامو ویډیو ثبوتونه موجود دي چې کله به دا خبره ورته وشوله چې خیبر تاسو ته بلنه درکوي ځای دوی سیټ کړی دی هغو ټولو خلکو به په خپو ورسره درېدل د ټول کام له اړخه ستاسو د خیبر د ټولو کامونو ته د دوی ننګ او غیرت ته ټول کام سلام کوي خدای دې تاسو آباد لري پښتانه در باندې آباد دي کله هم چې پښتونه وطن ډېر برباد شوی دی پښتنو د خیبر وڅوکو ته غرونو ته مخونه اړولي دي بیا یې مخونه دي انشاءالله زموږ یقین دی چې دا درې ورځې به داسې مېلمستیا او داسې ښکلي انداز باندې د خیبر ولسونه پوره کوي چې بیا به درې سوه کاله د دغې وطن نه پیغلې هم په ټپو کې او په سندرو کې خیبر یادوي ځوانان به په غزلو کې او په تګ راتګ کې خیبر یادوي